کابل ښار د شاوخوا 1 میلیونو افغانانو کور ډیری دلته له ولایتونو د ښه ژوند او سهولتونو په پار راکړی شوي خو چا یې خوندي دي او له سهولتونو ډک ژوند تیرولی شي. په پلازمینه کې د ګڼې ګوڼې ترڅنګ ځینو نورو ستونزو او کمیو هم د پلازمینې ښکلا اخیستې او د حکومتونو له تیریدو وروسته لا تر اوسه دغه ښار ته منظم کانالیزاسیون هم نه دی رامنځته شوی. په دغه ښار کې د ځمکې لاندې اوبو د خرابیدو اندېښنې په منظم کانالیزاسیون سیستم پورې تړل کیږي او تر ډیره د سمسورتیا او زیربناوو په اړه اندېښنې موجودې دي. پلازمینه کې د هوا د ککړتیا او ناسم چاپېریال له امله هم نږدې هر کال تر 300 زره افغانانو د بېلابېلو تنفسي ناروغیو اخته کېدو ارقام خپرېدل او د ځمکې لاندې اوبو زیرمو د زیانمنېدو په اړه یې اندېښنې تکرارېدي. پوښتنه دا ده چې د دغه ښار سمسورتیا او زیربناوو کنټرول په برخه کې تر کومې هڅې دوامداره دي. د پلازمینې د اوبو زیرمو د کنټرول یوه پروژه بېلګه راخلو او په دغه پروژه کې ترسره کېدونکو چارو ته ورځو. پلازمینې غرونو کې کیندنو لپاره په 2006 کال کې د وخت حکومت له لوري 12 میلیارد افغانۍ ځانګړې شوې وي چې د پراختیایي عملیاتي او ملاتړ په نوم ادارې له بودیجې ویل کېدل. خو تازه د نوي حکومت له راتلو سره بیا په غرونو کې د اوبو زیرمه کولو لپاره کیندنې او د سیلابونو مخنیوي دغه پروژه لا دوامداره ده. د پلازمینې په غرونو کې یوازې د یوې پروژې پر مټ تر 2000 کسانو ته کاري فرصتونه ورکول شوي او د غرونو په لمنو کې پرې د اوبو زیرمه کولو لپاره کیندنې ترسره کیږي. او کارګر هم دلته اوس هم په دې ساحه کې 1500 نفر دي. نو او دلته هغه جوړو ترنچونه جوړو 4.5 متره په 2 متره کې 80 سانتي زوروالی ده. په دې کې نو 1500 کارګرو ته روزانه معاش حواله ده میاشتې 8.5 زره افغانۍ د ډبلیو ایف لخوا نه هواره میاشت معاش ورکوو. ترنچونه دې لپاره جوړو دا کندې سي د اوبو د کابل د اوبو سطح ټیټه شوې ده واټر لیول ورته وایي. نو دا ټیټه شوې ده اوس دا دلته اوبه کې ذخیره کیږي کله چې بارانونه واورې وشي اوبه ذخیره کیږي نو دا واټر لیول نه پرېږدي چې لاندې لاړ شي. نو د دغه پروژې کارګرو ته هم موږ ته ډېره هغه فایده رسېدلې ده. کارګر هم ډېر خوشحاله دي او داسې برنامې نور هم غواړي چې چک ډیمونه جوړ شي او دا اوبه لاړې نشي کلو باندې. نو داسې یو برنامه ده او ډېره ښه خلک ډېر ته خوشحاله دي. زموږ پروژه چې ده د امارت په وخت کې شروع ده د 2022 کال ستمبر کې موږ دا پروژه شروع کړې او تر اوسه 1 میاشتې پورې شوي او تر 9 میاشتو پورې دغه پروژه دوام لري. کار خو د موږ 1 میاشتې هم کړی او اوس هم 2 میاشتې نور هم کار پاتې. دغه میاشتې ده او یوه بله میاشتې د اختره پورې د موږ دا قرارداد پوره کیږي او ټارګېټ هم موږ پوره کړی. کوم ټارګېټ چې موږ ته ډبلیو پی لخوا راکړل شوی ده هغه ټارګېټ موږ وخت پوره کړی. ټول کابل کې موږ 2000 کسان لرو. دغه پروژه کارکونکي وای د کار لپاره وړاندې ورته په دغه برخه کې ورکشاپونه ورکول شوي
او تر ډیره په ګڼو سیمو کې د اوبو زیرمتونونه رامنځته کړي او د سیلابونو مخه نیولې. دوی د کیندنو چارې په دریو برخو ویشلې چې په وینا یې دغه سیمه کې د اوبو د زیرمه کولو تر څنګ د سیلابونو بشپړه مخه نیول شوې. که په دغو کیندل شوي ځایونو کې د نیالګیو د کینولو ویل کېدل، خو لا یې په اړه د اقدام څه نه دي ویل شوي. پله کاسل کې دمدغه کلی اوسیدونکو همیم او موږ سه په 1990 کې انکشافي ملي د پروژه کلا اخستله. دې خپل اصل غز ده دوی ادب یوازې همدغه سیسنګ وکړي سو موږ اوبه میات یا ذخیره کو باراني اوبه. نو واټرشید منیجمنت کې موږ ته سیمینارونه راکړل شوي دي. په هغو سیمینارو کې موږ ته دغه د ټرینچونو د چونو باره کې زیات معلومات داسې اګه سو وزده غزدي دې ته ټرینچ ویل کېږي. دغه ټرینچونه کله چې د بارانه اوبه راځي نو دا نه پرېږدي سکته لاړې دلته ذخیره کېږي. بیا دې کې دومه برخه هغه دي ډي سي پر دوه ورته وایي بریکر ده په پښتو په اصطلاح کې بریکر. او دریم هغه دي ډي سي پر درې دي چې 115 متره مکب اوبه دوی په خپل ځان کې ذخیره کوي. نو په اصل کې خو موږ ته په ټرینینګ کې دې باره کې زیات معلومات راکړل شو. یوازنی ادب خو دغه اوس یو خودي خوار او غریب ته یوه حلال لقمه را پیدا شي. دوهم دی هغه تر څنګ هغه بدانی بو تیر وخت به چې بدانونه کېدل زمونږ د سړکونو ویالې د کوسی به د غرو شلو نه راتللی د کوسی به مده خراب کړه او به تل ارزان قیمت تن تر خاره پورې تللی. خو اوس چې دا ټرینچونه یا د بریکر جوړ شي یا د ډیسی پر درې او د بریکر دا شوینه سي جوړ شو نو ډیر سره نو موږ ته دا معلومه شو چې واقعاً دا د یو بو په سطح په جګولو کې ډېر زیات مرسته کوي ځکه چې د ساګانو وب ډېر لاندې تللی دي. او یا ځینې لا تم دغه اوسې موږ د لدینه مالمي کې د بارانونو وس واورې اوسې تر اوس له دغه بریکرو یا دغه ډچونو نه یو ساس کې وب کته نه دي تللی دي او نه پرې دین اجازه ورکړي. دا په اصل کې خپل په درې قسمه دي چې دغه د ټرینچ ویل کېږي او هغه د بریکر یا ډي سي پر دوا او دا غلند چې دا د ډي سي پر درې وای او دریم نه بیا بریکر دا بریکر نو کغه سی بیا بریکر نو سر هغه ډش د ډي سي پر درې هغه نو بیخیم خیم کان نه لدی سی او بو واوري بیا په دې اخر کې مونږ ته د کابل کمربند غرونو کې دا د سی د کابل نه پوز زغ زیات 10 میلیون نه پوز لک اټکل شوی په هغه وخت کې. نو دا کمربند لک یو خو زه هوا ډیره چټله د کابل ښار. نو دا کمربند غرونه دوی غختل چې دا نیالونه پکې کېنی هغه نیالونه چې سماره ولري میوه ولري هغه لکه د بادام سو پیسته سو دیو ته د ډراپ سیستم جوړېده. نو ول دغه نه زیات مصرف په ډراپ سیستم راته دغه تیګي په دغه خاطر هغه کېږي چې کله چې دا باران وشي نو ویل کې کنه احتیاطاً دغه وبک چې زیات سي نو دا د پسیر د ته پچین کېږي دا تیګي چې پچین کېږي او وسلېږي تیګي په دې کله چې باران وري نو دا نه پرېږدي چې دغه تخریب شي. دلته بس نو په دغه خاطر باندې نتیجه کې د پیچنګ په خاطر باندې د هر کارګر تر شا هدا اقل یو لس نه پر پامل کورنۍ دوی ته نغپقه رسیږي. اوس 15,000 به لس کې نو په زرګونو انسانان ته دغه پروژې له خوا نه یو مړی حلال روزي رسیږي. نو هم خرما ده هم ثواب ده او هم د هیواد په سطح باندې په اوبو باندې ډېر غټ رول لري. پروژې ته نیول شوي اکثر کارګر د سیمې بېوزله دي چې تر ډیره په دغه فرصت د ژوند ګزاره روانه ده. دوی سهار د غرونو لمنو ته له ځانونو سره خواړه راوړي او بیا پرې د ورځې کار په دوام ګزاره کوي. د دغه بابا د نن غرمې خوراک دغه یوه پیاله شین چای وچه ډوډۍ ده چې له کوره یې سهار له ځانه سره راوړي. Thank you.
بلی سیبو بس ځان سره خپل ډوډۍ راوړو ساری چې رازو او بس دغه یولس بجې یو ناشته غونتې کور وره بس پیدل مزل پکې ډېر د بس هغه بوتخا کلي رازو بلی او یاره یو ساعت خو پیدل مزل شته دی د یوې خوا نه ځکه هغه ساحه داسې ده چې هلته د ګاډو داسې ډېر دغه نه ده مسایي ده نو پیدل دغه ډېر ده پکې وروره مونږ خو بس تقریبا ساری اته بجې زمونږ د ازري ټیم ده او بس او بجې چې اته بجې زمونږ کار شروع شي تر یوې بجې پورې دي مونږه بس رسمي وظیفه ده او بس دلته بس غریبانان خلک مظلوم خلک بس دا ټول دلته راځي بس د یو مړې روزي دپاره بس له دې وړاندې مې بس همدلته د چارې کې مې کار کولو دغه د پلاشتوکو دغه کار هم کولو دا خلطي چې ورته وایي او بس دا کار چې شروع شو بس دې ته راغلو نو دلته خو بس هغه وخت کې لږ او څه دومره وه چې 200-300 روپۍ دغه کله چې کله عمارت راغی بس دا فقر او غریبي دا عمومي او بېروزګاري دې وطن ته راغلله په هغې کې موږ مطلب دا چې یو کال یو نیم کال موږ هم بېروزګاره وګرځېدلو بیا چې ډبلیو پي دا کار شروع کړو نو بس الحمدلله بس اوس ښه دی یو څه ګزاره کېږي ځکه چې دا یوازې موږ نه یو چې بس موږ دلته بېروزګاره دغه شروع په سلهاو په زرهو خلک دا چار چاپېره نږدې په دې کلو کې ډېر بېروزګاره خلک دي نو انشاءالله عمارت هم دا غواړو چې دې کار کې ډېره توجه وکړي چې دا بېروزګاري د پی ټکه کې ښودلې شي ګټې خو د دې کار ډېرې زیاتې دي دا کمې باراني اوبه چې دلته ذخیره شي دا د دې مخکې به چې باران وشي اوبه به همداسې ښکته به دې خلکو ته به هم تکلیف رسولو او اوس بې پیدې وي اوس چې دا الحمدلله دې سره غرم شین کېږي دا چار چاپېره څه کومې نږدې منطقې دي د دې ټولو لپاره د اوبو یو ذخیره غونتې جمع کېږي دلته پیدې خو یې ډېرې دي وروره بیرته راګرځو موږ سره پاتې شئ پلازمینه په دغو غرونو کې د اوبو د مدیریت په موخه ډیری کاریګر له لرې سیمو هم راځي او په دغه فرصت کورنۍ ساتي دغه عمر خوړلی بابا هم د کار په موخه راوتلی خو د فرصت په موندلو خوښ دی او دلته د کار فرصت هم غنیمت ګڼي وایي خوښ دی چې د پلازمینې د زیربناو په کنټرول کې ناپاکه مومي او د ژوند ګزاره یې پرې روانه ساتلې او 250 کاله مې عمر ده نوم مې مومن خان ده او ډیر یو غریب دی خدای منه مې جای ستا نه مې جای داستا او دغه دولس میاشتې ملم نه دای چا خبره موږ په ګدایي باندې ډوډۍ هیڅ کار ونه کوي مله بچیان مې ورور او کله ډوډۍ خوړلې کله نه خوړلې کله خوړلې کله نه خوړلې دغه غریبان مې ولاسې په ډوډۍ ماړه سو بچیان مې په ډوډۍ ماړه دي دلته دومره غریبان دي چې ورور یې سبا لري دي بیګانه لري یعنی موږ په خپله نه ده ډیر یو سخت غریبانه دي خدای نه مې جای ستا نه مې جای داستا وروره او لس یو لس کسان منګه فامیل لرو او زه مطلب یو سیر مو بچان می واړه واړه دي او یو سیر زنه د مطلب ولا سي زخپل او د بچان می مطلب ما خاموزو او ما زیګر ز ډوډۍ راټول مو سه الحمدلله په ډیر ښه کار لګیدلای بچان می ستا مطلب درې زمن می واړه دي او دو څلور می لورګان دي منګه یو لس کسه فامیل یو ټول او یو سیر زه خو زه یو ګټه موزي خورم ولا چې مطلب د 500 روپۍ مې کرایه لګېږي صاحب کله مطلب نه د وروره له چا نه یې واخلم کله په پښو راسم کله څنګه وکړم بس ولا چې سهار مطلب د شپږ بجې راورسېږم شپږ بجې را روان سم اته بجې دغلته نه ده فکس مطلب دغه ځای ته زه ځان رارسوم نو مزدوري مې کول هلته مې کاشیان والا سره کار کاوه کله به میاشت کې به یو څلور دیاړیانې ولګېدې بیا به مې د کراچۍ به مې د دې هغه ته راوړه دې چوک ته دلته به مې کراچۍ چلوله کله اتیا پیدا کړي کله سل پیدا کړي والله چې صاحب زه څه درته وایم د بارې په خدای سره کسه دي چې ډېر سخت حالات خراب وو دغه و شکر الحمدلله په ډوډۍ باندې د پلازمینې په دغه سیمه کې د اوبو سطح هم ټیټه شوې او اکثر کورنۍ د څښاک اوبه په سختۍ ترلاسه کوي د سیمې اوسیدونکي وایي د کاري فرصتونو ترڅنګ د اوبو کنټرول ته خوشبین دي او تر ډیره پرې د غرونو له لورې د سیلابونو مخه هم نیول شوې ګټې دغه دي که نه چې دا څاګانو ته به هم دوی دا موږ ته انجینرانو ته شی کړلې سیاره دا په دې کې د اوبه جمع کېږي لاندې کویان وچول سره کویان وچول دا یوه پیدا دا یو کویان وسوله بل دغه مزدوران نه دي بیچارهګان دغسې به ګرځي د سل اتیا روپۍ پیدا کوی نه شوی اوس ښه دي په خپل ټیم باندې راځي
او ته بجې راځي او یو بجې ځي مخکې بچا دکاندارانو هم قرض نه ورسره کوو. یوې بوری یا د من اوس ښه دي، هغه په ټیم باندې تنخواه هم ورکوي، د کارګرو هم کار ورسره جوړ شو او د موږ هم اوس دا ډېر سهولتونه راغلل. بیا چې دا وچکالي سي دغه ځي دا اوبه مو پکې راسي دغه هم سره جمع کېږي، سره دغه یې ګټې دي. سیلابونه به مخکې داسې خوړونه به راوتل چې حیران به ورته پاتې وي که نه. دا خوا کې ها خوا کې دا غونډ کلی په دې کورو لاندې خوا کورونه و، دا به یې اوبه پکې ډنډ ولې و. د دې لپاره دا کس و که نه دا کندې مندې هم ورته ووتلې او دغه کې به دا اوبه جمع کېږي سره. یاره نیالګۍ میر ویلې و نیالګۍ یا دا مرستې مرستې چې دغه ټولې په دې غره باندې چې خوار او غریب بندغه کې ټول معلومېږي. داسې نه چې دوه درې بلډینګ یي که نه څلور پنځه کارټونه یاره ده وکیل یم او پلان یم پلان هغه وخته کورو ته وړي او دغه ډېره کم انجینران هم ښه په وخت پیسې ورکوي دبلیو پي او دې نه موږ ډېر راضي، دا خلک ټول ترې راضي دي. د کار زمینه چې برابره شي دا ټول ورته هغه دي او چې دا لږ وغځېږي نور هم چې وغځېږي. پلازمینه په دغه برخه کې د اوبو د زیربناو کنټرول دا چاره د نړیوال خوراکي سازمان پر مټ تر سره کیږي، خو تر ډیره کارکونکو هم د بیوزلو کورنیو سرپرستان ټاکلی. مونږ ته افغانانو ته کار ورکوه، د غره په سر کې ورکه، اواره کې ورکه، په هر ځای کې چې کار ورکه اکار کوي، ښه په عمت سره کار کوي، ځانته یو مړی ډوډۍ ښه په عمت سره پیدا کوي. باید چې دغه افغانستانه مونږه یو اروپا جوړ کړو، جاپان ترې جوړ کړو، امریکا ترې جوړ کړو، ورته په لاین کې سهار لاړ شي مازدیګر ورته ولاړ وي او نرو ښځې او رسوایي جوړې کړې دي. په هغه کې اکو ناکه معلوم نه ده. دغه غره ته مالدار نه راځي، د مالدار زوی نه راځي، د تجار زوی نه راځي. دې غره ته اوس یې داسې سره معلوم کړه، اوس د غریب سړی دلته راځي، د مالدار زوی چې هغه پاکولته وایي، پانتون وایي، خارج جرمني کې لندن کې چې ده، هغه دې غره ته نه راځي. غره ته څوک راځي؟ د غریب سړي اولاد راځي. غریب سړی راځي دلته کار کوي، پکې چې یو مړی روزي پیدا کړم او ځان ته یو ناپاک اولاد پیدا کړم. بلکه د اوبو زیرمو کنټرول په مخه د دغو کیندنو پلان تر نیالګیو کې نولو و، خو وروسته یې په اړه لا د عملي اقدام څه ونه شول. باور دا دی چې که په پلازمینه کې د اوبو زیرمو تر څنګ د شنو سیمو رامنځته کولو هڅې وشي، تر ډیره د ښار په پاکوالي او هوا تصفیه کې مرسته کولی شي. لیدلو مو مننه.